السلام علیکم ګران او کتونکو، زه هم صادق خان ملګرو. دا چې کوم علاقې ته راغلی ما، دا شیرپاو نومې ځای دی او ډېر مشهوره او د پښتنو د ګړ علاقه ده. او په دې کې چې کوم د شنغر مشهورتیا بیا څه دي، هغه ده ګاڼی. او دا ګاڼی د چا ده؟ موږ سره ملګرو په ګروپ کې تاسو ته ما مختلف قسمه زموږ د ملګرو ویلاګونه وکړل، انټرویوانې مې وکړې. هغه کې څه بې وسه وو، د چا کورونه نه وو، د چا حالات چې کوم دی ډېر تنګ وو. خو نن چې کوم زه ملګري نه انټرویو کوم او کوم ځای ته هم راغلی یم، نو دا ګاڼی چې کوم دا موږ سره د علي خان ده چې تاسو یې په نوم باندې د ګل خان پېژنئ، بلکې دا یو ګاڼی نه څو څو ګاڼی دي دوی په دې علاقه باندې. دا صاحب جایداد خلک دي، د دوی ښه رسوخ والا خلک دي، خانداني خلک دي، ښه د اوچت والا مقام خلک دي. خو موږ سره په دې ګروپ کې په دې وایند کې داسې قسمه کار کوي لکه چې یو عام یا غریب لکی نه غرور نه تکبر نه داسې قسمه غټه خبره. نو ملګرو زموږ سره په موجوده وخت کې چې په کوم ګروپ کې دا ملګری کار کوي، نو دا تقریبا د درې درې نیم سوه داسې د جربونو مالکان خلک دي، د دغه ځای شیرپو اوسېدونکي ښه خانداني خلک دي. یو ورور یې موسی خان نوم دی، خانجي د دوی والد دی، د هغوی سره موږ کله ناکله ګپ شپ لګو. نو راغلی ما د علي خان دي دغه ګاڼی ته، نو د ګاڼی ویزټ به هم کوو، موږ به تاسو ته د دې ځای کلچر هم ښایو او بیا به د علي خان سره د هغوی په ژوند په اړه باندې خبرې اترې هم کوو. نو ملګرو راځی ته له خیما څو سیزونو نومونه ته یادوم چې دا تاسو ته اکثر پته نه لګي. دې ته چې کوم دی علاجي وایي، او علاجي څه ته وایي چې په دې کې کله په دې خوله کې دا ګني وردننه کوي، نو په دې ناوتې دې ته ناوه وایي. په دې ناوه چې کوم دی دا اوبه راځي دننه په دې پیپ کې ځي او دغه ته ډرم ته پرېوځي، نو دا علاجي ده. دغه ته پټه لګېدلي، بیا جنریټر ورته لګېدلي، او دا چې کوم دی دلته چې کوم ګني پراته دي ته پیرانه وایي. د دې چې کوم دا ګني روچتوي، او دلته چې کوم کس ولاړي دوه کسان ولاړي، هغې ته وایي پیړماران. هغوی دا ګني داسې رالي داسې طریقې سره او دیکھ داسې ورکوي. نو مطلب دا د علاجې کاردار چې دا به د ګنیو نه رس اوباسي او هغه به د پیپ په ذریعه باندې دننه ډرم ته ځي. نو ملګرو اوس دننه راځئ، دا د ګاڼی دننه حالات دی چې په دې کې اوس موجوده وخت کې مزدوران هم شته دي. نو ملګرو دا چې کوم منګه ایریا ترالو، السلام علیکم. ها دا ټول په دې کې مزدوران دي، څه زمیدار دي، لګیا دي او په دا غاڼه کې کار هم کوي. دې ته چې کوم مخامخ دا غټ چې کوم دا تالې لګېدلې دي ته اتره وایي. دا اتره ده، او دا چې کوم ملګري ناسي دا چکې کوي، د ګوړې نه چکې، مطلب دا غونډارې جوړوي چې دا ځای په ځای باندې ولي چې دا اوچ شي او بیا موږ ته د ګوړې په حالت کې میلو شي. اکثره موږ کاوس کو نو یو ټختې وباسو. نو دا هغه ګوړه ده، دغه مخامخ چې تاسو ته کوم ښکاري ده دا کړی دی، او دغه چې کوم ماماجي ولاړ دی دا دی ګوړي مار، مطلب دی په هغه سمسې باندې ګوړه دی اترې ته راچی، او دا ورسره چان دی په دې باندې د دې نه چې کوم هغه خیرې وغیره دی هغه په دغه باندې غونډی. دا ګوڼه ده په دې باندې کوم دی چې کله دا کړی رانږدې شي خطو ته او مطلب روخېږي، مطلب چې اوس بیا اترې ته راغورځي، نو په دې باندې لږ یخی را یخی او د هغې هغه جوړښت په دې ګوڼه باندې راځي. نو بیا په هغه سمسې باندې دې اترې ته راچی، او سره چې کوم دغه دوه ټوکرې چې کوم لګېدلي په دغه کې دا خیر جمع کېږي، او دوی بیا دغلته سیټ تړی چې هغه اکثر نن سبا دغه والا راځي دا اسپو والا، او هغه ګډو لوړي چې په هغې کې وته د ګازرو هغه چې کوم پاڼه وغیره هغه سره مکس کوي، نو هغې سره دغه چاق جوبنې، ځکه دا ډېر زیات دا چې کوم خیرې د ګاڼی جمع کېږي دا ډېر زیات طاقتوري، نو دا د دې ځانه بیا هغوی هلته هغه ګډو لوړي. نو ملګرو دغه د ګاڼی دغه مخامخ ډرم دی، او دا به د ګاڼی شکل صورت عمده وي چې دې کې دا ځای کوله وي چې بری باندې کوم بړاس جمع کېږي د وځي خا د هغې نه هغه سیب ته چې کوم کس ناستي هغه ته جوګمار وایي، او هغه جوګمار دا کار دی چې هغه به دوه دوه نیمې ګېنټې په دې کړي پسې اور بلی خشاک کم ځنه ملاویږي چې دا کمو ګنو نه رس وځي، او کومه د ګنو هغه پترې جمع کېږي، نو د هغې په ذریعه باندې په دې باندې واپس هم دا پخلی کېږي. نو دا د ګاڼی شکل و صورت وي. نو ملګرو دا موږ سره اوس ملګري تپوس به هم کوو، پوښتنې به هم کوو. یو کاکاجي پکې هم ناست دی،
او د سونه وخت نه د کار سره وابستري. کاکا جی سلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې خی؟ خیر دی بالکل. کاکا دا راته وایه چې سونه وخت نه غانه سره وابسته او زمیدار یې کنه؟ او زمیدار یې. ها دا راته وایه چې غانه کار سخت دی که آسان دی؟ ښه سخت دی. د دې لږه خدو خان لا ته وایه چې مطلب سهار څه ټایم پاتې او څنګه شو؟ یره جی د شپې په کوم 2 بجې راځو. ها ها او چې دلته راځو بس پر 10 منټه پاسا. ها یا شل منٹا پاسا 2 بجې. 2 بجې ہاں بس بیا دی پاسو ما پاسو بس گانے روان سو پورا پخاوے 15. ہاں نن صاحب مخ کے بجے کم دی پورا ما پخال پاس 20 روپے او ہاں اوس پسو دی اوس پش پیتے دی اوس پش پیتے دی ہاں سو سے رگوڑا ور کرے مزدور نا کیلو ہاں اس کے مخ کے 2 سیرا وا نا نا کیلو بس ما اوس 15 کیلو شو کنا ہاں ہاں ولا کلا پور پسر بنے کیلو ہاں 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 لگا غنڈ رز مخ کے 2 سیرا ور کول زما دے یادو ہاں نا نا اوس لگا خشوی دا گرانی شورو دا نو لکه اوس 15 کیلو ګوړه دا لکه مطلب دړې ګوړه دا دړې ګوړه دا او شپې دا 300 روپے 300 روپے دی مطلب تقریبا دړې ګوړه په 200 روپے نو 200 او 300 مطلب 200 روپے کاسته پر 200 روپے پر دی ها او نو کاکا دا چې 15 پور وبا سه یو پور سونه ټایم اخلي یره سو په باندې دوا دونی می دالي دونه می ګټه تقریبا لکه یو دغه اخلي او درته چې په باران کې خوګانې بیا ولاړې خشاک لونی کنه او بیا خو ولاړې ته سبا چې کم دی دی یو پور کې سو دړې ګړې یا دې کې دوی شم خېږي یوه شم خېږي ډیر شم خېږي نو تا چې کله بیا هغه سټه خرته و سټه کې سو دړې ډیر ها او سټه نو سبا په سو ده سریری شو سریری زره باندې ها نو تقریبا په 800 روپے باندې یو دړې پریوزي دغه حساب روزي وي ودارته وای چې نن سبا د ګړو حالت ته ان مطلب نن سبا په کې خلک څه کوي او مخ کې څنګه ګړو وا یره اوس کو په کې ټول دا دغه چې یو چې کما سیو با سي کنه ناګارنګ یدا سيني ها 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 او لکتوري نو مطلب مخ کې خلک چې کم او نو هغه صادق مو او هغه رښتینی مو او هغه کې دوکم نه وا نه او چې کم غاڼه والا و چې دا کار نه کوټول نه زیات هغه کوي کنه بالکل دا سي دا او زیات تر خلک مطلب دا خو لا بیا هم زه وړه خبره ځنه خلک لالانو سبا په کې چيني وړي یا مطلب نور سره کوي او هغه کیمیکل کې هغه تیاری ها او هغه پکې بالکل نه کوي او هغه اکثر غانه ولاړی دا غي غانه شو ډیر کسان پکې اوس تی شکرې نه شي شکرې ها د دې غنو دغه کنه پکې دا پکې چی لکه خوګوالی د پاره ها دې خو دې دوه علاقو ته نه دي دې ته پکې لاس پین چی مټه چی الله الله ټول د پاره جلا درانی ها ډیره مننه ملګرو دا کاکا جی وزن خبرې داسې چې اغه سپینی وي ان ترخی وي خو حقیقت هم دغه چې زنه خلک داسې قسمه حرکت کوي ځکه دا ګوړه یو نعمت الله پیدا کړی دی غنی یو نعمت دی او اغه نعمت خلک زنه راوالي اغه زحمت ته بودی چې اغه د معدې مسله پچیو کې کوم ذایقه نه ډیر داسې قسمه حالات چې دا هغه په وجه باندې خلکو د ګوړې نه بیا نفرت شي دا موږ سره ګوړې مار ولاړ دی او د دنه هم ته پوښتنه کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیریت څه دی نوم دې کوم ځای نورخان د شرپو حاضر ته شیرپو زلمیا د ګولیماری تا مخ کې کولا کنا بیا چې کنه کوم تر پلان چلز د کړی یار جی ما پلان چلز د کړی لار دم ګولیمارو او جاو او زمیدار او جاو د شیرپو علاقې کوم ټول زمیداری دا او ټول شیرپو باندې ها سونه تقریبا 100 جرب زمیداری بسري یار 50-60 جرب هو وي ها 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 اندر ته چې ګولیماری کار آسان دی کده جوګمار هغه آسان دی یرا جی و زمون بیا ګوډی ماری آسان دی جوکمار کار ګران دی ګران دی او جی ها دا 300 روپے درکې مار 1500 ها 1500 انور کسانو زر در او جی او استا کار آسان دی دا ما کار آسان دی دا وری دا استاد دی کنه جی لکه مطلب څنګه چې ګل کاری دا څه مطلب ګوډی ماری څه کاری ګری مری ها کاری ګری اذر ته وای زلمیا چې دا یو پور تقریبا 2.5 غنټو کې پخې غندې ته بغوند واست نه سي مطلب چې خاطر او جی او زه خبرې ته رډی نه سازه ذمہواری ده ها ها دا څه ثورات راغی چې مطلب پور د نسو دي لري نه جی نه راغلی بګه هم نه راغلی ها ها دا څه ډیر ګوریان نه پکې راځي ها ها او شکر الحمدلله مونږ ملای شو سو ایس سره کې کارې مزه او بیا راوالی لخت ته په وزر کیره شي دا خراب شي او خط نو دا یو نقصان تقریبا 1000 روپیا نقصان به جوړی کنه 15000 10-15000 نن صباح وګرانی ها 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 دا راته وای چې اوسنه زمیداری کې فایده وا کو مخکینه کې یره یو سنه کې دا مخکې حسینو اهو دا سوي صرف جوارو مور نه وکول نه بوټیو نه دا غنیګان کې دل اوس هو ډېر په دې په زمیدارو تاسو نه کان چې کم دی د دې غاڼه او سوک دی موجوده وا
موجوده وخت زمون نیکان ګلخان دی ګلخان دی در ته وچ اغه تاسو مطلب ساتل خوګات رخص قسم خبر راغلی نه جنا هره زبردست حالت دی رازم نه اواز زمون ته والی وخت خپل کار کوي څنګه تا ټول ارس تاسو څنګه مینج کوي اغه تخپل هغه منافع ورته اغه تخپل حساب بس منافع چې سی ودا ویلو نو کار مونږ ته پاواله دی لکه تاسو دوی سره خوشاله هر ډیر زبردست سرکار کوي یاره 10 12 سال شو چې دوی سره مونږ کار کوو او ځمیداریم کوو او کار کوو تر ته چې په خړې دا او خړې دا دنیا ډیر راځه ته مننه خوشاله اوسې ها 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 روټه هم کړو ان شاء الله نو مرګا نه روټه خو خامل کړو دغه ځنه خبرې وي د غاڼې حواله سره خو زمنګ مین چې کما دا نه نه ویډیو ومن کوو هغه ومنګه کوو د ګل خان وای سره چې د هاغوی دغه ځمیداران سره منګا شپو لګو او د هاغوی د جون په اړه منګا ځنه خبرې مخې ته وروړو دا ظلمي او دا کاسې وینځله سپګه ته دي خراشه کنه دا تو دا زنمې لګیری ګرایری ګرایری دا تو ځوان د کم دی اوسې نوم دی زه شهر د دې دی ومن شهر په میراج نوم می ها میراج دا تو سبق دی ویل دی لا سبق نه او قران مجید سبق دی ویل قران مجید سبق نه ماشا الله دا تو وای چې یو سورته ورته په یاد وای هر دا په یاد نه دی صرف ساده قران می ویلی ها نو دا تو وای جنازې مونږ بدر دی دغه دا ته څنګه قاری قاری غو نه ام کنه ها نس سزدا کنه ګور چې عظیم خوړی آسان ما شړې مبارک ګیره دې پرې خه دا وای دا ٹھیک دا صحیح دا او کنه پنګ پر دې چې ته مړې دې لامبولې دې دبازا امر ګرو سړې چې کم دې نور نه ګنګس کو دا کچې سب جانا غ انټرویو به ته جوړ شي ها مل ګور دا کار دې او سره زغت کې نه استو او دې ته وې زمونږ د پښتنو د کور روډه ښه او په دې په ډېر مسافر ارمان کې خدای تعالی نشتري هلته په دوبه کې خبوستي او دلته چې کوم زمنګ د خپل روټه د پښتنو والا او دا چې کوم اوس دې دا دې الو دې په دې چې کوم ذائقه دلته پښتني میندې ورکی کنه نو اسم پکې نه خدای کې چې کوم خواږی نو هغه بل هیڅ کوم نه دا د غاڼه ساده روټه ده ښه ملګرو اوس رالو ما ذهن کې دا وو چې را دا جوګمار با پوخ عمر سړی یا مطلب 50 کال دې کې دا کم جوګمار دا کاری کنه دا ټول سخترین کار په غاڼه کې د پیړمار نه بعد د جوګمار دی نو جوګمار ټول دی ورته نه خو چراله منو هغه کم سه کم تقریبا د سورلس 15 کال یو ماشوم وته ناشته چې ولې وته ناشته په کوم ته کوم سو مجبوری دا چې دا جوګماره کار کوي او جوګماری دی ته وي چې دا اور دی کړي پسې بلیږي درته څنګه بچي خی خیر دی درته چې جوګماری کې ته خوله ماشوم دا ولی بس ته وکې مجبوری دا پلار دې کار کوي پلان پیل کوي پلار دې پیل کوي ته جوګماری کې مطلب دوان کار کوي ها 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 د غریبې په وجه سبق وې نه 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 کول دې پرې خري ها تا بس د غریبې په وجه سکول مو ته پرې خو ها ابدا کار کوي مګر سخ کار دې ګوره دا ټول نور خازن خلکو چې جمع دي بسور کې نه دلته ګوره خطرناک تب جمع کیږي او دا ماشوم د تغریبې او تنگ دستې په وجه باندې دا کار کوي دا ته یو بچي دلته دا دونی میګین ته یو شانته اور bale ها څوک دمه لراځي ها رو می راځي رو دې راځي اته نه کشر دې کمشر مشر دې مشر دې هغه دمه لراځي اسه کار کوي مګر جو کیږي خطر سره هغه جوګ مار دی ها خلک ته دورونه اپلار درې وانه دلته ها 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 دا بیا خو خبره ده چې درې وانه په یوځای نو خپکیږي بنانو ملګرو دغه د جوګمار هغه قصه چې دا جوګمار یو ته ور بلی دا چې کوم لاندې زید دیته دیته بیا دیته سوې لکه لاندې
بدر کندر مطلب دی باندې هغه کوم لاندې دغه جمع کیږي مورې دا خلک هغه مورې دی کنه وستا مورې نو هغه مورې دا نور خلک دمن غری خلکو ته جوړ کړی دی دادی درلوخه او دا والد سره کوم خبرو کوم غوونه بجن چې زوی دی نو دغه مورې دا او دا ته کاکا جی زوی دی په کوټوالی باندې کوم ډېر سخت کار ته لګیا کړی دی بس هو غریبی دا کرا او ډېر غریبی دا غریبی په وجه په پردي کور کې اوسه دا کار پردو کیږي مینه به پردو کیږي هو سو هغه چې وتا ګور نیم نیم ته ویل کیږي ماشومې دی نا جوړ دی نا جوړ نا جوړ دی کار کوي ترته به نه ته به نه پری هو غریبی هو دا شي چې بس ګرځي هم نو لکه دا غریبی په وجه دی راخ کیږي سو بچی دي سو لوریانی دي درې به می لوریانی او سلور می زامن دي سلور زامن دي او د کور زم چې خرچه به لکه په یو کس ګران نه نه صاحب ډیر ګران دی جی ډیر ګران څه بيماري خو کې نشته بيماري هو پرتا را ډیر ده سوکتي یا کور والے به بیمار ها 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 او بل لور می هم بیمار ها بل ما شو مردا سد کوم مردا هم بیمار پرتا ده ډاکټر تو سم هسپتال کو کې خپل جوړ ډیر زیات جوړ دی جی لکه چې څه ګټه زم چې وا تاسو هسپتال دا کور ته نورو او کور ته نورو درځه کاکا موبایل نمبر سره لګوایا زما هاو ا مانه موبایل حالت دنه پروت دی د زوی سه یاد دی ته ته یاد نمبر زوی دا نمبر ته یاد دی خو راشه راشه تو وای راشه تو راشه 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 منډه منډه دا ملګرو د کاکا جی نمبر دی او دا ډیر غریب بے وس خلک ته درې وانه چې کم دی لګیاري کار کوي او په کور کې وته درې بيمارې دي او الله دې هغه شفا نصیب کړي که څوک د زما په ملګرو کې په دې کتون کې کی چې څوک دې سړي سره مدد کول غواړي سې اخلاص سره کول غواړي دا ما شومې تخپل نمبر وي د سر لازم رابطه وکړي نمبر 313 31 34 088 دا ملګرو نمبر د غماشومی د سره رابطه کوي نو پلاسه به رابطه کوي څوک داسې قسمه وزداري نو لازمی چې کم دی او کې زکه درې بيمارې درې ونه مزدوران او بیا هم کور کې د رزق تنگستیا ده ځنه صورت برای شي نه هر به مود کې جی په ډیر پر باندې تیر شو ها ها دا اوس دا غانې روانې شنو گزار روانه ده چې شپې را شنو بل ځکه نه دا ځان سره راپاسو مرزو او عمر له پښتون چې هغه چانه سوال هم نشي کولې ډیر پدې خو ځان بلې ښکاری او جی ډیر راته ځان باندې ښکاری دا چې درس نه شم درې دي الله د پکورې ته رو بس الله غني بادشاہ دی الله ورګي ان چې بچو ته ګوره خبر کې نو خام حاجی هو سو قربدان یې سوې نو هغه خو لا په لردان دا سډن مې کړو او په ایمان کې خپل عمر سره مدد کړی زور دې په پیهور څخه پروتو ما بیوشه پروتو ما او دغه صاحب را خپل عمر سره مدد نه کړی چې دا خپل یې یو زرا شه مدد در سره وکړي نه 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 ان شاء الله موږ نمبر ورک تاسو تعظیم به رابطه کیږي او څوک نو څوک بده لا تړو درېږي خوشاله اوسې ډېر زیات مننه ملګرو زمنګ دغه ویډیو چې کنه په دغه ځای باندې موږ ختمو دراتون کې ویډیو انتظار کوي ډېر سپیشل ویډیو دا زکه چې په هغه کې د ګل خان د جون حواله سره انټرویو وکيږي او دغه ویډیو تاسو وکړه ډېر زیات مننه او دراوانی ویډیو انتظار کوي الله پامان